پر اشرف غنی په خلکو ملنډې وهل، خو طالبانو د هغه لار تعقیب کړه. افغانستان تیرو دوو میاشتو کې 14 میلیونه ډالر د جلغوزیو له صادراتو څخه ترلاسه کړي. جزئیات همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. ګلالۍ روفي لیکلي، دا کوچنی خبر نه دی، ښه مې یاد شي. د کرسي په واکمنۍ کې همدغه جلغوزي پاکستان ته تلل او بیا له پروسس وروسته د پاکستان په لیبل چین او نورې نړۍ ته صادرېدل، چې خوشبختانه د دې مخه ولسمشر غني ونیوله او نن د افغانستان عزت پرې خوندي دی. ښه مې یاد شي د کرسي په واکمنۍ کې د افغانستان قالینې او ټوله تازه میوه پاکستان ته قاچاق کېده او بیا له هغه ځایه د پاکستان په نوم اروپا او غرب ته صادرېده، چې خوشبختانه ولسمشر غني د خپلو محصولاتو وقار او حیثیت د خپل هیواد په نوم کړ او نن د افغانستان قالینې، خټکی، انار، مڼې او نورې میوې د افغانستان په لیبل نړیوالو ستورونو کې پیرل کیږي. ښه مې یاد شي د افغانستان تاجرانو به د پاکستان هیواد څخه دوایي واردوله او ډیری وخت به یې کپسولونو کې انتیکې او سیمیان هم راوتل، مګر ولسمشر غني د پاکستان پر ځای هند ته مخه کړه او له هغه ځایه په ښه کیفیت د درملو واردېدل شروع شول. کور یې ودان، د اوبو مدیریت او نور خدمات یې په خپل ځای، دا چې له پاکستان څخه اقتصادي ازادي واخیسته او نن یې عملا نتیجه وینو، د همدې هم ځان پوروړی ګڼو. هغوی چې په شخصي مخالفتونو د ولسمشر غني هوایي دالیزونه رخشندول، باوري یم چې نن به خامخا له ځان سره د شرم او د وطن لپاره د غرور احساس کوي. مننه د وطن سپینګیریه، د یارانو غلاوې او نیمګړتیاوې دی په خپل ځای، په دې وطن ستا احسانات هم د هیرولو نه دي. درنو لیدونکو، تاسو که د دې موضوع په اړه کوم نظر لرئ، کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.